بینوا.com. بیا راغلی پسرلی دی، دا د خوشحال خټک د پسرلي د قصیدې په اقتفا. بیا راغلی پر وطن دی نوبهار، بیا نسیم غوټۍ شیندلې پر ګلزار. شپې ځولۍ د پرخې راوړې تر ګلونو، غیږه ډکه له شبنم اخلي سهار. بیا د غرو لمنې مستې کړې شپېلیو، بیا جوړه سو له شپانه سره مالدار. بیا لشکر د مرغکیو دی راغلی، بیا بورا ګل ته سینه سپړي په خار. له سړو بادونو تللي توتکۍ دي، راستنیږي چې لشکر په وار. د شینکي اسمان سینه له زاڼو ښکلې، غاړګۍ کې ورته جوړه هر کتار. له باغونو له ځنګلونو پورته کیږي، د بلبلو ترانې هزار هزار. بیا تشیږي ډک جامونه د سرو میو، بیا د خم څنګ ته پراته دي توبهګار. بیا ساقي دی له مستۍ څخه زنګیږي، بیا د زړو له کلي کوچ وکړ خمار. بیا حمید په شنه پیاله کې می راوړي، پر شنه زړه لري د سرو شونډو پرهار. بیا خوشحال د پښتنو په تورو ویاړي، غوړېدلی په اهار کې لالهزار. د ساقي له ګوتو سره بڅري اوري، له محفله عقل کوچ کوي پوار. له مطرب سره شهباز او رباب ناچي، له نغمو پاڅي لمبې کرار کرار. شیخ نن به له مستیو امان غواړي، شیخ نن به له مستیو امان غواړي. چې زلمی ساقي راغلی دی پر شار، د دشتو لمنې سرې دي له غاټولو. غږ د زرکسو راپورته له کوهسار. څه نارې دي، څه مستۍ دي، څه آسونه، څه سخي دی، څه جنډۍ ده، څه مزار. ګلغونډۍ ته ارغوان دی راوتلی، بیا یې ناوې کړ سینګار د چاریکار. پر دشتونو د پیغلو ټوزي پلټنې، له آمو تر اباسین او کندهار. مبارک دي وي ګلونه د نارنجو، پرې ټولیږي چې زلمي د ننګرهار. کلي کور ته یې د رنګ جامې اغوستي، ګل یې پورې دی په سر و په چنار. څه سندرې، څه چاربیتي، څه غزلي، څه مطرب، څه ملنګجان، څه یې اشعار. د کلات پر خړه خاوره لمبې ناچي، د کلات پر خړه خاوره لمبې ناچي. د بادام ونو سپړلی دی انګار، شګوفو یې له سالو دی رنګ اخیستی. که سالو ته شګوفو کړ رنګ تیار. په لمن وهي پیغلوټې سره ګلونه، په اوربل کې ټومبي کتار کتار. سره غورځکه ده په زړه د ارغنداو کې، سره غورځکه ده په زړه د ارغنداو کې. کندهار راوړي ګلونه د انار، د نارنج او د بادام په سیالي وځي. را ایستلي شاخونه د ګلنار، له بید مشکو سره ځي کاروان د مشکو. تر ختنه یې نسیم وځي په ښکار، هره ونه یې پوښلې د له ګلو. لکه ښکلي پیغلې نه غواړي سینګار. درواري جسم کوڅې د باتورانو، درواري جسم کوڅې د باتورانو. غبرګې سترګې جړنګې سي د اغیار په پیړیو په دې غرونو دې دشتو کې. سول لشکر د مرڅمنو تار په تار، نه په برخه یې سپرلی سو نه ګلونه، نه یوه شیبه چا کړی دی قرار. دا وطن په قواله دی د زمریو، په میراث یې پسرلي وړي له پلار. ما ویل چې بیا به دلته پسرلی وي، ما ویل چې بیا به دلته پسرلی وي. بیا به رنګ د ګلو نه راکوي لار، له خیبره تر مالانه به وطن وي. له پنجشیره تر هلمنده کور د یار. غر او سمه هر لویشت به یو کهول وي. راته زیری دی راوړي نن رویبار، وایي غږ دی د سرنا او د ډولونو. کجاوې دي
چې راځي پر اوښو بار په یوه ناره اتڼ ته دي وتلي ځوان بوډای ګل ټومبلي پر دستار د ښایستو پیغلانو شرنګ دي په دشتو کې پر اوربلې دي بوتکۍ په غاړه هار له باغو راځي نغمې د چڼچڼیو له ویالو راځي غږونه د آبشار له ګورم سره نارې د ګوروانانو د آسونو له پښو پورته دی غبار غږ راځي د شهیدانو له جنډیو مبارک دي وي نعمت د کردګار زموږ د وینو برکت دی چې سپرلی دی تر وطن مو کړل زلمي سرونه جار اوس یې وساتئ زلمیو بوډاګانو هم په وینو هم په مټو هم په زیار هر لویشت یې له وینو رنګ اخیستی له شارګه د غازي او د سالار مخ به تور وي د خزان په دې وطن کې که پیدا مو مشران کړل ایماندار هیر یې نه کوي سره زخمونه د زلمیو پر دې مځکه د چا نسی منتبار د دې خاورې یو څښتن دی یو ملت دی چې پردي نه کړي د خپل قسمت واکدار دې وطن کې چې اوسېږي یو افغان دی نه غلام پکښې پیدا دی نه بادار چې یې بیل ګڼي دښمن دی د دې خاورې یا یې بولي لیونی نه دی هوښیار مبارک مو پسرلی سه افغانانو تر قیامته دې ژوندی وي دا بهار څو چې ستوري د اسمان پر سینه ښکاري چې زمان وي چې لالمر کوي رفتار د افغان اولس بیرغ به لا رپېږي لا به سرې سکروټې پاشي پر اغیار قصیدې د جهاني به ویل کېږي پر سخي پر ګلغونډۍ پر شالمار